किया तो मुर्गे वगैरह भी रखे हुए हैं। ये बाथरूम बना है, वो सामने किचन है। बाथरूम ये हाँ जी, ये हाँ बाथरूम दा वो सामने दादे मीटिंग रूम दा चौरा अगदी वसेदलो लो पारे बोलता है हम अपना अच्छा जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम د موږ محترم ورونو موږ یو جت راغلی یو ډیر بهترین ځای جوړ کړی دی یو آشنا په دې کې باغ لګولی دی د مالټو باغونه دي د مالټو ونې دي کې او په دې کې د نیمبوګانو ونې دي کې امرود کې لګېدلي دي د مختصر غوندې ویډیو تاسو سره شیر کوو او دا علاقه در باندې ګورو ډیر بهترین ځای جوړ کړی دی راځه دا د موږ یو ملګری دی هغه ځای جوړ کړی دی ډیر بهترین ښایسته ځای جوړ کړی دی د خلکو د منظرې دپاره خلکو د کتلو لپاره بهترین ځای جوړ کړی ده دا تقریبا یہ کون سا علاقہ آتا ہے اس میں جیلم ضلع جیلم اچھا جیلم علاقہ کې راځي دا بشارت نسی روډ راغلی ده ډومبیلی ته د ډومبیلی نه یو د جی ټي روډ نه سړک را ګرځېدلی ده ډومبیلی ته ډومبیلی نه بیا بشارت روډ باندې دغه ځای جوړ کړی ده په دې علاقه کې دا د ممپلو یو بهترین علاقه هم ده دغه علاقه په ممپلو سره مشهوره ده په دې کې د ممپلو فصل کیږي دا د ممپلو فصل ده او دا علاقه اوس ممپلي تقریبا پاخه سوي هم دي او بس د یو 2 ورځو کې به شکیږي په دې مالک سره ملاو شو یو څو خبرې به ورسره وکړو بیا زه تاسې په خپله په پښتو کې پوه کوم چې دی څه یې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیا حال ہے خیریت حاجی صاحب کیا حال ہے خیریت ہے کہنا دلتا کہ کرسی کہنا اچھا جی ہم نے راستے میں گزرتے ہوئے جگہ دیکھی تو ہمیں بہت پسند آیا تو ہم نے بھائی سے اجازت مانگی ہے تو ہم اندر آئے ہیں اور یہ آپ نے کس غرض سے بنایا اور یہ نقشہ آپ کے ذہن میں کیسے آیا اور یہ جس نے بنا کر دیا خود بنایا ہے یا کسی کو کسی دوسری جگہ سے منگوا کر اس نے بنا کے دیا ہے بات یہ ہے کہ یہ جو ہے نا وہ یہ صحرا کی وراثت ہے ہاں یہ اندرون سندھ جو ہے نا اس میں یہ تمام چیزیں بنائی جاتی ہیں ہمارا اندرون سندھ جو ہے نا وہ رابطہ ہے اس وجہ سے تو پھر وہ ادھر سے یہ لوگ آئے ہیں انہوں نے یہ اس کو ڈیزائن کیا تھا کہ اتنا جو ہے نا یہ ہونا چاہیے اس کو جو سندھی زبان میں اس کو چورا بولتے ہیں یہ والی جو جگہ ہے وہ جو ہے وہ لانڈی وہ دوسری جو ہے اس کو لانڈی بولتے ہیں سب سے بڑا جو چورا ہے نا یہ ہے جس کی 15 فٹ پیمائش ہوتی ہے اس سے باقی چھوٹے بنتے ہیں چونکہ ہم نے دوبارہ تو بنوانے نہیں تھے اس وجہ سے ہم نے وہ فل سائز کا اس کو بنوایا ہے انہوں نے اس کے ڈیزائن کیا تھا پھر اوپر بھی جو ہے یہ سارا کام وہ سندھ والوں نے کیا ہے ادھر ہمارے آ رہی ہے نا زمین ہم زمیندار ہیں سندھ کے ہاں ایسے تو اس پہ کتنا وقت لگا ہے ان کو بنانے میں اور آپ نے جب اس کو ڈیزائن کروایا تو کتنا وقت اس پہ لگا ہے تقریباً یہ جو ہے یہ اس کا پروسیس جس میں بیٹھے ہوئے ہیں اس کا پروسیس تو 2 مہینے کا تھا 2 مہینے تقریباً 3-4 آدمی اس پہ کام کرتے رہے سب سے یہ جو ہے نا اس میں یہ ڈوری کا مسئلہ ہے کہ اس کے سارے جو ہے نا یہ سار کے کانے ہوتے ہیں نا اس کے اوپر جو ڈوری لپیٹی جاتی ہے ٹھیک ہے نا سب سے یہی کام ہوتا ہے اس کا مین کام یہی ہے اس کا کر کے پھر وہ دوسرا دیکھا ہے نا وہ دوسرے کی 3 تہیں بنی ہیں مطلب چھت کی 3 تہیں ہیں اس طرح بنا ہوا ہے جیسے وہ بناتے ہیں نا آپ وہ اندر کرواتے ہیں وہ کیا سیلنگ وہ سیلنگ شکل ہے اس کے بھی اندر وہی سیلنگ کروائیں گے یہ شیٹ اتار دیں گے ہاں شیٹ نہیں اب تو بس اس پہ 1 مہینے کا اس پہ کام ہوگا تو اس میں جب بارش ہوتی ہے تو بارش کے وہ قطرے یا پانی کچھ بھی نہیں کچھ جتنی بارش ہو جتنا طوفان ہو یہ کیمسٹری ہے کیمسٹری کی جو ہے نا نوک جتنا بھی طوفان ہوگا نا وہ اس سے طوفان اس سے کٹ کر جاتا ہے اس کو طوفان کا بھی اثر نہیں ہوتا ٹھیک ہے نا کیونکہ یہ ایک ہے نا ایسے سیدھی ہے نا کیمسٹری جو ہے ہم نے پڑھی ہے وہ ایسے ہی ہے کہ اگر ایسے بنائی جائے جتنا بھی طوفان ہوگا سائڈ سے گزر جائے گا اس وجہ سے تو ہمیں بہت ماشاءاللہ پسند آیا جگہ اور اللہ پاک نصیب کرے اور بہت بہترین جگہ بنایا ہے اور چې کوم یو خلک په دې لار باندې تیریږي د دې منظرې لپاره دې راګرځي او بهترین ځای ده او د موږ ورور ملک شفیق الرحمن ښه با اخلاقه سړی ده او انشاءالله ښه د تاسې به اکرام هم کوي او د تاسې به ډېر عزت هم کوي او ډېر ښه د منظرې ځای ده او د خپل ذهن فرش کولو لپاره او د خپل ذهن تازه کولو لپاره د هر یو سړی په دې لار باندې تیریږي باید راوګرځي داسې منظره وکړي
دا بهترین باغ یې جوړ کړی دی، د امرودو باغ ده. دا غټ غټې هغه دي د مالټې چې دا په سلاد کې استعمالول کیږي، د نیمبو په ځای باندې هم استعمالیږي. دا بهترین ډېر ښایسته باغ او ډېر ښایسته د دې راحت دپاره ځای جوړ کړی دی چې خلک دلته راسي او دا منظره وکړي. اچھا یہ مالٹا ہے، ये माल्टा है, ये अच्छा, माशा- हमारा मीठा है, अभी मीठे का सीजन ये मीठा है। इसका मतलब आगे पौधों पे फल है, इन पे तोड़ दिया है, अच्छा वो लास्ट पे पौधों पे फल अच्छा, है। लास्ट पे लास्ट वाले पे, हाँ लास्ट पे उस साइड पे नींबू भी लगा हुआ है, अच्छा, ठीक है। और ये आगे जो है मौसमी है, मौसमी। उससे आगे जो है वो फ्रूटर है, अच्छा, उसको क्या बोलते हैं वो बड़े बड़े जो हैं? वो रेड ब्रेड, वो सलाद में इस्तेमाल होते हैं या वो उस बीच में से जो सुर्ख काटने में सुर्ख निकलता अच्छा है। अच्छा अच्छा अच्छा. बाकी अमरूद है और امرود ونې دي کې کجورې هم پکې لګېدلې دي او साथ में खजूर। هر قسم باغ یې جوړ کړی ده او دغه یو سپی هم ساتلی ده، دا هم ورسره وګوره اګر که